کوم ځای نه دی استكبارا في الارض بسم الله الرحمن الرحيم سورة فاتر دوشتم سپارا او آیت نمبر 43 چکم دے رہنے سبق تے نستکبارن تکبر کون کی فی الارض پزمکا کی ومکر السیئ او اغبد عمل ددئی چسو دا پیغمبر علیہ السلام خلاف پہ سازشون جوڑول ولا يحيق احاطنکی المکر السیئ اغبد عمل الا باہلہ مگر پخپل مالک سرا پخپل اہل سرا مطلب انسان چے کم عمل بدعو کی کنا مدہ اغی جزابل چاہتا نہ ملاوی گی صرف دی کون کی تے ملاوی گی خواب فَهَلْ يَنظُرُونَ پس انتظار کئی دے اللہ مگر سنت الاولین دستور دمخکنو خلقو پلن تجدا پس نبومی تو لسنت اللہ دا پار دا عذاب دا اللہ تعالی تبدیل اڑیدل او بدلیدل ولن تجدا ہرگز بنومی تو لسنت اللہ دا پار دا عذاب دا اللہ تعالی تحویلا ورتلل بل طرف تا اولم یسیر وای سفر نکی دے فی الارض پزمکا کی فینظروا دا چو گوری کئی فکانا سرنگش عاقبت الذین انجام دا خلق من قبلهم چمخ کر دینو کانو دی اشد منهم سخت دینا قوتا پتاقت کی وما کان اللہ ندی اللہ تعالی لیعجزہو دا چخلاص شد دی اللہ تعالی من شین سسیس پی سماوات پاسمانونو کی ولا فی الارض یون پزمکا کی دا اللہ دا گرفت نسوک محفوظ ندی خواب انہو بے شکد دی اللہ تعالی کان دے علیمن علم لرن کے قدیرہ قدرت للوالا ولو یآخذ اللہ الناس کچرتنی سلے اللہ تعالی انسانان لراب بما پسبب داغی سرا کسبو چکون کیو دی نما ترکانو نبے پرخو دے علا ظہرها پشاد دیزمک باندے من دعابتن یو زند سر ولیکن یؤخرهم لیکن محلت ورکی دیتاب الى اجل مسمن تر یونیٹی مقرر پوری فَإِذَا جَاءَ پسر کل چراشی اجلهم نیٹد دی نو فَإِنَّ اللَّهَ پس بشکر اللہ تعالی چی دے کان دے بعبادی پبندگان اقبل بندی بصیر لیدن کے نو فَيُجَازِيهِمْ من حسب مراتبهم دی دا مرتبو مطابق پورتا اللہ تعالی سزا ورکی نو دی سورت آخر کی مضامین ذکر شو چیسے دے وما کان اللہ لیعجزہو من شیئن فی السماوات والارض اثبات تو قدرت تباری تعالی کہ اللہ تعالی قادر دے او دا ہر یو چیز اختیار او قدرت تا دا اللہ تعالی ذات سخا دے دا اللہ نما سوا دا بلتا اختیار نشتا نو اثبات تا توحید را لقا نو لئن جاءهم نذیر دلتنا اثبات تا رسالت اوشو نو اثبات دا توحید او اثبات تا رسالت خلاصہ دا سورت فلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سورت یاسین مکی سورت تے 83 آیتون دی او 15 پکی رکوگانی دی نو سورت یاسین ورطا پدی بنیاد بندی ویلکی گی کنا چی پدی کی کلمہ دو یاسین ذکر کرے شوی دا نو دا تسمیت الکل بے اسم الجز دا قبلینا دا مکمل سورت موسوم دے پا سورت یاسین سرا دا سورت یاسین نازل شوی دا رستو سورت جنہ دا ترتیب جمعی پہ اعتبار سرا دا شپک دیرشتم نمبر صورت تے او دا نزول پہ اعتبار سرا یو سلویختم نمبر صورت تے خواہ نو ربط صورت تمخ کی صورت سردا دے چی پمخ کی صورت پہ اختتام کی ذکر دا منکرین دا توحید او دا رسالت اوشو نو پدی کی سکی گی پدی کی اثبات تا توحید اثبات تا رسالت او ذکر دا معاد کی گی چی گوارے اللہ تعالیٰ بمو دوبارہ راجون دے کئی خواہ موضوع صورت صدا موضوع صورت تا بیان دا اصول ثلاثہ سو توحید رسالت او میعاد اجمالا ذکر کی گی خواہ ٹھیک شو جی فضائل دی سورت یاسین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی کنا کہ ان لکل شیء قلب وقلب القرآن سورت یاسین دا ہر یو چیز دا پارے او جڑی او دا قرآن مجید رجی کم دے کنا دا سورت یاسین دے او بل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی کنا کہ من قرأ سورت یاسین فی صدر النہار قضیت حوائجہو چچا سورت یاسین درد پہ افتدا کے الست کنا نو اللہ تعالیٰ بددو حطول حاجتون پورا کی خواہ
طول حاجتونه ولا الله تعالی د دغه کې رضی پورا کوي. نو د سورۃ یاسین او مبارک سورت ته نو خجی بسم الله الرحمن الرحیم، بسم الله شروع کوم په نوم د الله تعالی هغه الله چې را لېږلی د خپل پیغمبر، الرحمن چې عام مهرباني کوونکی دی چې ټولو مخلوقاتو ته خپل پیغمبر را لېږلی دی، الرحیم او خاص مهرباني کوونکی دی په چا؟ په هغه خلقو باندې چې څوک د الله د انبیاو د پیغمبرانو متبعین دي، نو په هغوی باندې د الله تعالی خاصه مهرباني ده. خجی یاسین الله تعالی پوی پمانه د دې حروف باندې. نو دعوه د سورۃ یاسین چې کوم ده کنه نفی د شفاعت قهری چې د الله تعالی په نس باندې څوک په زور باندې څوک چې کوم نه هغه د الله د عذاب نه نشي خلاصولی. خجی یاسین الله تعالی پوی پمانه د دې حروف باندې. نو بعضی مفسرین هغه معنی تعویلی ذکر کوي چې یاسین پمانه دو یا سید الثقلین، اے د ثقلین سردارا. ٹھیک شوا؟ یا یاسین پمانه د یا سید العرب والعجم. ٹھیک شوا؟ نو علماء کرام ذکر کوي کنا او یا ویتنا مراد د یا سید ولد آدم، اے د ابن آدم سردارا. لکه نبی کریم فرمایي کنه چې انا سید ولد آدم ولا فخر، د ابن آدم د مشرۍ او د سردارۍ هغه دستار الله زما په سر باندې ایښودی دی، خو په دې باندې زه تکبر نه کوم، په دې باندې فخر نه کوم. یاسین الله تعالی پوی په معنی د دې حروف باندې. والقرآن الحکیم او قسم منی په قرآن هغه چې څه دی حکمتون والد محکم کتاب دے. انک بیشکت چیل من المرسلین خام خیر پیغمبرانونا علی صراط مستقیم پاغا دین محکم باندے چسرے بالاعتقادات والاعمال والاخلاق، دا سے عقائد دا سے اعمال او دا سے اخلاق چی پا اغی باندے انسان اللہ تورسیقا. تنزیل النازل کرشور دا قرآن مجید العزیز الرحیم دا جانب دا غذاتنا چی غالب و رحم کون کرے. لتنذرا دا چی تو یری قومن یو دا سی قوم لراب ما انذرا چی نو یرو لشوی آبا ام شراند دی فهم غافلون پس دینا خبر دا اللہ تعالی دا وحدانیتنا. لقد پتاکیک سرا حق القول ثابت شویر پدی بندی اغوینا دا اللہ تعالی علا اکثرهم پا اکثر دا دینا فهم لا یومنون پس ندی دا ایمان نورن کی پدی قرآن بندی. انا جعلنا بی شک گردول دمونگا پی آناقهم پسوٹونو دا دی کی علالا توقناب فہی الى الاذقانی پس دیرا تر مرود دی پوری فهم مکمحون پس دی اچتون کی خبلو سرون لراب. وجعلنا گردول دمونگا من بین ایدیهم مکر دینا سدن دیوال ومن خلف مورسر دینا سدن دیوال فاخشیناهم پس پٹکڑے دی لراب فهم لا یبصرون پس ندی دی لیدن کی حق لراب. اگا دیوال دا باطل عقائدو، دیوال دا عمل قبیحا او دیوال دا غلط عقیدو. ٹھیک شو جی؟ وسواؤنو برابر خبر دا علیم پدی باندی انذرتم کچرت تو یری دیلر پا مستقبل کی ام لم تنذرهم یاون یری دیلر لا یمینون ایمان نراڑی دی. اے لا ینفعون بی انذارکا ستادا یرول دی تفایدن ورکی خوا. انما بی شک خبر دادا تنذرو فائدہ باورکوی آیا رولستا من آچاتا اتبع الذکرہ چتا بیداری کی دو قرآن مجید. وخشی الرحمن یری دا رحمان نبی الغیبی پغیبا فبشرہو پس خوش خبری ورکدتا بمغفرت دبخنی و اجر کریم و دا اجر عزت من. انا بیشکا نحن منکیون حی الموتا جوندی کو بمرو لراب پس سرا بالقرآن بحیات القرآن چی ورتا دزل اغا جون ورکو. ونکتبو لکن کیو ما داسو قدمت ایدی قدمو چوڑان دی عمل کل دی و آثارهم ورستو پری خودن کری دی وکل شین و هر یو چیز احسیناہو لکل دی منگ دی لراب فی امام مبین پسکی پا اغیو محکم کتاب کے چی مطلب تینا لوح محفوظ دے یا تینا اغا دا صحیفی دا پرشتی دی چی دا دی انسانانو دا عمل نامی لکی خوا. وضرب بیان کالہم دیتا مثلا یو مثال اصحاب القریتی دیو کلی والا از جا المرسلون ارکل چرال دیسا پیغمبران
من جانب الله د الله د طرفنا یا من جانب عیسی د حضرت عیسی علیہ السلام نه. اذ ارسلنا کله چراولی گمونتا اذ ارسلنا کله چراولی گمونگ الیہم دیتا اثنین دوا صادق او صدوق او صادق فکذبوهن تکذیب کدی فکذبوهما پس تکذیب کدی دی دوالو. نو مطلب تی نسوک تی یحییٰ علیہ السلام او یونس علیہ السلام کچرت دی نسبت پیغمبرانو توشی. نو بیا تینا مطلب یحییٰ علیہ السلام او یونس علیہ السلام خو کچته دی کمدن حق نسبت چاته وشي اغا حضرت عیسی علیہ السلام ته چې حضرت عیسی علیہ السلام دی څخه د خپل اغا نایبین را لېږلي نو بیا فکذبوهما نو پس دی تکذیب کدی دی دوالو فعززنا پس مضبوط کلل منگ دی لرا بثالث پدرهم سراب چه شمعونو کا فقالو پسوی دی انا بشک منگ الیکم تاسو تا مرسلون را لگلی شویو دسد پارا لتعلیم لا الہ الا اللہ چه تاسو تا لا الہ الا اللہ تعلیم درکو. نو قالون اوہی دی ما انتم نہیں تاسو اللہ مگر بشر انساران مثلنا پشان زمونگا وما انزل الرحمن دن نازل کر الرحمن من شئن سسید لراب ان انتم نہیں تاسو اللہ مگر تکذیبون سی دروغ ویون کیئی. قالون ویل ورتدی ربنا رب زمون چرے علم پوئیگی انا چے بیشک منگا الیکم تاسو تعالی مرسلون خام خائیو درا لیگل شوناب وما علینا ند پزیم زمونگا الا البلاغ المبین مگر سوال دا احکامات اخکارو دی. وقالون ویل دی انا تطیرنا بیشک منگ بدپالین سمونگا بکم پتاسو سراب لکوی چرا غلیئی کنا نوی پمونگا باندی باران بن شوی دی. نو علماء کرام ذکر کئی دی بسوی وی دخ کی خلق تبیوی وی نعوذ باللہ تاسو سی سپیری وی دخ سپیروالے بو ویدان سر راوڑ دیکھا نو لئن لم تنتهو کچر تمنا نشوی تاسو د بیانونو د مسئلې د توحیدنا لنرجمنکم خامخا پگٹو بولو منگ تاسو لراب ولیمسنکم خامخا اوبرسی تاسو تا مننا دمنگ د طرفنا عذابون لیم عذاب درناک. قالونو ویل ورت دی پیغمبرانو طائرکم اغا نحوست تاسو ماکم اغا حسس تاسو دا این دکرتم کچر تاسو نصیت قبول کو بلنتم بلکی تاسو قوم مسرفون قوم دہن تجاوز کون کی. وجا ارالے من اقصى المدینتی دبل طرف دخارناب رجل یو سڑے یسعا چسی کولا تیزی کولا دا سڑے سوکو حبیب نجار نمیو قال نویل دی حبیب نجار یا قوم قوب دماب اتبعو تابداریو کی المرسلین دا پیغمبرانو یا در علی گل شو اتبعو تابداریو کی تاسو من دا اغچاب لا یسألکم چنگواری تاسو نا اجرن سعوز وهم محتدون او دی ہدایت مندن کی دی. وما آلیا سشوی دی مال راب لا عبد اللذی چه دی عبادت نکم دا اغذات پترنی چه پیدا کرے دی مال راب ویلیہی او دغی اللہ تعالی طرف تا ترجعون تاسو طول بواپس کولے شئی اتخذو ویعونی سمزمین دونی ما سوا دا اللہ تعالی ناب آلیتا معبودان یوردن الرحمنو کچارتو ارادو کی رحمان ذات بدرن تکلیف رسول ماتا لا تغنی فائدہ بران کی من لا تغنی ننشد فکول دا تکلیف عنی زماناب سفارش ندی او دا اللہ تعالی دا عذاب نمی نشی خلاص ولے شفاعتم سفارش لئی شین سسید لرا ولا ينقذون او ندی دی لرکون کی دی لرا خلاصون کی با لرا پزور او پتاقت سرا انی بیشکد چیم اذن پدغ وقت لفی ضلال مبین خام خائم پا گمراہی اخکارا کی. نو علماء کرام ذکر کئی وی دیسے کئی دی خپل قوم تا جی کمدن حقا اگا خپل مدعا مخی تکی دی خوا. نو علماء کرام ذکر کئی وی دا قوم رو لگی دو دا حبیب نجار دی خبر تے خو وگی خو دیو وچی دا دا خبری واوری دی کنا نو وی دی را گیر کخا نو دو ورطا فورن سوی انی بی شکل چی مامن تو ایمان نوڑ دی ماب بی ربکم پر افستاسو بندی فسمعون پس واوری تاسو دی خبری لرا تاسوی گواشی خواب تاسوی گواشی. نو دا حبیب نجار چی دا خبر اوکڑا کنا نو دی قوم دا سڑے دا حبیب نجاری رونی سو او پس مکہ باندی رو گردو او دا پاسا پی گرزی دل خواب دا پاسا پی گردی دل. علماء ذکر کئی وی پا دقی حالت کی دا دی حبیب نجارو
وفات اوشوخا نقیل اویل چیدتا ادخل الجنتا داخل چه جنتا قارن اویل دی علیت قومی کاش چه قوم زما یعلمون پوئی دی چه سدی کاش چه زما دی قوم دا دی خبری دی کمدر پتا دیتا لگی دلوی چه اللہ مالا سرا کرل اللہ تعالی ماتا چه کمدر حق مغفرتو کو کاش چه زما دی قوم تا دی پبارک پتا ہو لگی کنا نو دی طولو بددخ کے پیغمبرانو خبر من امن لی وقا بما پسب داغی سرا فرلی چه بخنو کلمات ربی رب زما وجعلنی وی گردو مارلا من المکرمین دا معززیننا وما انزلنا ندنا دل کرمنگا علا قومه پا قوم دا دی حبیب نجار بندی من بعده رسل دینا من جندن یول اخکر من السماء دا جانب راسمان ناب وما کننا نیومنگا منزلین نازلون کی دی لرا الا مگر کانتو ان کانت نو سزاد دی الا مگر سیحتن یو چغوا واحدتن یو یکی نو فَإِذَا هُمْ پس ناگہانو دے خامدون سو خاموشکیدون کی او مریدون کی اللہ و یو چغا پی جبریل امین اوالا نو بس طول باجہ شوکا یا حسرتنا افسوس تے علی العبادی پڑیرو بندگانو باندی ما یاتیہم نوراغل دی سخام رسول نیو پیغمبر اللہ مگر کانو دی بی پدی پیغمبر پوری استازیون چٹو کے بے کولی اولم یروائنو گوری دا اہل مکاب کم اہلکنا دیر حلاک کردی دی منگا قبل مخیر دیناب من القرون دا قوامنا انہم چی بی شک دی الیہی دغی اللہ تعالی طرفتا لا یرجعون چی نبی واپس کی دن کی دی سخیال لے چیکن دی با اللہ تا واپس کی گنا اللہ بو سر حساب کتاب نہ کئی وَإِنْ أَوْنَدِ كُلٌّ دا تمام لما جميع الذين محضرون خامخا دا طول دی حاضر کرشوی دا اللہ تعالیٰ پا بارگاہ کی دا قیامت پرد وآیتن او یو نشانی لهم دا دی دا پارا پسباندی علی البعث والتوحید چی دا اللہ تعالیٰ وحدانیت تے او دا بعث بعد الموت تے الارض المیتتو اغا اچزمک دا احییناها چی جوندی کمونگ دی لراب واخرجنا روبا سمونگا منها دا دین حبن دانی فمنہو پس بعد دین یاکولون خوراک کئی دی وجعلنا گردولی منگا فیا پدیز مکہ کی جنات باغونا من نخیل دا کجرو وعناب نو دا انگرو وفجرنا جاری کردن منگا فیا پدیز مکہ کی من العیونی دا سنا دا چینونا لیاکلو دا چیو خردی من سمریہی میں وجات دی مکی میں وجات دخت باغاتو وما عملتو ایدینا وما او اغس عملته چکارون کئی ایدیهم پوران دی دی مطلب تینا خادمان دی خوا افلا یشکرون دی شکر نو باسی دی نعمتونو دا اللہ تعالی مطلب تینا دا دی کنا چی اللہ تعالی وی خدمت دا دی کی او دا رزق انتظام ولا منگ کوخا افلا یشکرون دی شکر نو باسی دی نعمتونو دا اللہ تعالی سبحان اللذی پاک تیاداد خلق الازواجا چی پیدا کرد مختلف انواع کلها طول پٹولا مما بعد دا غدنا تنبت الارضو چی زرغنی ازمکا ومن انفسهم او دا نفسونو دینا ومما لا يعلمون ومما او بعد اغا لا يعلمون چی دیتے پتہ نشتے وآیتنا یو نشانی پا توحید دا اللہ تعالی بندی لهم دا دید پار اللیلو شپدا نسلخو چراغ کا گمونگا من ہو دا دین انہار اور رذر راب فیدا ہم پسنا گہانوی دے مظلمون پتیرک پاتی کی دون کی چسی دا رذرنا اللہ وی دا راغ کو کنا نسی اخ کا زمکی اخ کا انسانان وی خدا کرنات اللہ چتکنو تیارا پیرا شیخا والشمس انور تجری روان دل مستقر لها دا پارا دا زید قراری دا دی دا پارا نو علماء کرام ذکر کئی وی دا دینا مطلب سدے وی دا انور روزانہ دا اللہ دا عرش تلان دی بی سجدہ لگئی خوا نو اللہ تعالی و تبیاوی اللہ تعالی و تبی چی زبس واپس تا مشرق نروخی دا خوا خوچی کلا وی دا دی قیامت تواقی کی دو وقتی کنا نو اللہ تعالی و تبی چی نا واپس لارشا مشرق تمد دوبارہ اچت شا نو دا انور با دا دی مغرب نا دوبارہ روچت شی نو چه دی مغرب نا دوبارہ روچت شی کنا نو بس تک کٹیم کی دا توبی دا دروازہ ببند شی بیا با دیو انسان توبہ نا قبلی دیکھا ٹھیک شو جی والشمسو دانور تجری روان دل مستقر لها دا پار دا ٹکانی دا دی ذالک دا تقدیر تدبیر دے العزیز العلیم دا سیو غالبا او پویدن کے ذات والقمر اسپوگ میں قدرناہو مقرر کرد منگ دا دی دا پارا منازلہ اغسو مقامات چیسے دے
د قمری میاشتو چې کم دی کنه 28 منازل دي نو یو ورځ غیبی نو کله د 29 شي او کله د 30 شي ښا ٹھیک شو جی حتی تردی پوری عادا چه اگردی را کل عرجون القدیمی پشان دخراندی زڑی لشمسو ینبعی لها ندی مناسب دا دینور دا پارا ان تدرق القمر آدا چه بینور کلی سپوگمی لرا وللیلو نشپ سابق النهار مقینی وردی لرا دا سندا چه گینی بس دانور ولالی چه دنظم زنظم بس چې کمدر حقا دا د شپې دا تیاره به نه راځي تاسې چته نه دي کړي احتجاج نه دی کړی ګورې بایکاټ هم نه دی کړی ګورې او دا هم نه دي ویلي چې نن چې کمدر حقا پیټرول ګران چوماره دی تنخوا سیوا کړی شي در او نه رزم چې کم دی که نه د رد او د شپې دا چې کم سرکل روان دی نو دې کې هم ګوره چې کم نه هغه چېرته بریک ترو نه دی راغلی داسې نه دي شوي چې یاره ګینې دا رز وایي چې زه ستړی شوی یم یاره خیر دی 2 شپې دې په یو ځله راشي داسې خو نه دي شوي که نه یا داسې نه چې ګینې شپې دمه کړي چې یاره ګینې 2 ورځې دې په یو ځله راشي نه بس چې کله نه الله دا کائنات پیدا کړي دي که نه نو رس پسې شپه راځي او شپې پسې رز راځي بس رس پسې شپه راځي او شپې پسې رز راځي بس دقسې را سرکل چلیږي نو ښه جي وکلنا او دا تمام فی فلکن په یو مدار کې یسبحون شدي سفر کوونکي دي نو یسبحون غپې ته ویل کېږي نو وایي دوی په خپل مدار کې به سوار روان دي نو وآیتنا یو نشاني لهم د دوی دپاره ان حملنا دا چې سوار کړو مونږه ذریتهم اولاد د دوی فی الفلک المشحون په هغه ډکه کشتۍ کې وخلقنا پیدا کړو مونږه لهم د دوی دپاره من مثله په مثل د دي معاصی یرکبونه چې سورلي کوي دی په هغې باندې پوچه کې مطلب تینا سروي دي مطلب تینا اوښان دي قچرې دي ګاډي دي موټرې دي وَإِن نَشَا كَچَرْتَ وَغَرْمُنْغَاب نُغْرِقُهُمْ نُغَرْق پَكُمُنْغ دیلال پدی دریابونو کی فلا صریق لهم نبوی سوک پریاد ویدون چل دید پارا ولا هم نبوی دی ينقضون خلاصیدون کی الا مگر رحمتا مہربانی دمنا دجانب دمونگناب ومتاعن سامان دفائدی دی الى حین انتر یو وقت مقرر پوری وَإِذَا قِيلَ ارکلچ اوہل چلم دی تیتقو یدیگی تاسو ما دعای عذاب نبین ایدیکم چو مرد دستاسو ندی وما اودها خلفکم چرستو ستاسو ندی لعلکم ترحمون دلی دا پارا چه پتاسو من دی رحم اکڑیشی نو مخکل مطلب عذاب دنیاوی وما خلفکم نمطلب عذابی اخروی وما یاتیهم نرادی دی سخا من آیت یو نشانی من آیات ربهم د نشانات در رب دین الا مگر کانو دی عن هاد دق معجزاتنا معرضین انکار کون کی و اذا قیل ارکل چویل شلم دیتا انفقو خرج کی تاسو مما بعد اغمانو نرزقکم اللہ چه رزق ترکرد اللہ تعالی تاسو تا قال الذین انو یا خلق کفرو چه کافران شوی دی للذین خلق تعامنو چه مومنان دی انو تعیمو آیا خوراک ورکمونگا من آچاتا لو یشاء اللہ کچرتا اختلی اللہ تعالی اطعمه خوراک پہ ورکڑیو دیتا ویسے وی مونگوتا ولی ورکو وی دی چی وی چی پمونگا دا اللہ فضل لے امونگتا اللہ تعالی ایمان نا کردے نوی پدی باندی دا فقر ولی راگلے دے وی دا فقر دا دی خبری دلیل لے چی ندائی دا اللہ تعالی ندی قوخا ان انتم نہیں تاسو الا مگر فی ضلال مبین پا گمراہی اخکارا کی ویقولون ویدا منکرین دباس بعد الموت متا هذا الوعد کلبوی دا وعد دوار جوندی کیدو ان کنتم کچرتی تاسو صادقین نختین نسو کی ائتنا العذاب عذاب پا منگرا ولی ما ينظرون انتظار نکی دی الا مگر صیحتا واحرتا دیوی چغی تاخذهم چی اوبنی سی دی لراب وهم یخصمون او دی بتابداری کی دی لراب یا بسی سٹونه به اوچت کړي او ټول به ورپسې رواني ښه نو دا څوک دی د حضرت اسرافیل علیه السلام هغه شپېلۍ ته مراد ده ښه فلا یستطیعون طاقت بنشي لرلی دی توصیة د اړولو د سټونو ولا الی اهلهم او نه به وي دی خپل اهل عیال ته یرجعون واپس کېدونکي چې څه وکړي چې یاره لړ شمه چې د خپلو بچو خبر خو واخلم بیا بسی بس بیا هر انسان سره شر خپل غمی خپل فکر به د علماء ذکر کوي وای چې اسرافیل علیه السلام شپېلۍ څنګه وغږی چې نه نو دا شپېلۍ به ړومبی په مزه مزه باندې په مزه مزه باندې وی نو بیا به دا شپېلۍ رو تیزیږي نو چې دا شپېلۍ تیزیږي نو د دې انسانانو دا تمام ارواح به د حضرت اسرافیل علیه السلام د شپېلۍ ته لاړ شي ټیک شو جي
ونفخا پک پوالشی پی سوری پشپیلی کی دا بسی دا با نفخ ثانیه نفخ ثانیه نو دا دی دویم اسرافیل علیہ السلام چې دا دویم شپیلی غگئی کنا نو دا دی لنبی او دا دی دویم شپیلی پا مابین کی بسلویخ کالی خجی ونفخا پک پوالشی پی سوری پشپیلی کی فیدا هم پسنا گهان بی و اوی بدئی من الاجداسی دا قبرون اقبرنا الى رب اقبر رب طرف تینسلون تیزی کون کی اوراوتون کی قالون و ای بدئی یا ویلنا افسوس منگ لرا من باتنا چارا بیدار کمنگ لرا بن مرقدنا دا چانا دا خوابگاونو زمونگنا هذا دا معاصد بعد الرحمنو نو علماء کرام ذکر کئی فرشتی بورتوی چی گوره دا اغا قیامت تے چی دا کم قیامت پبارک بتاسو تا اللہ او دا اللہ پیغمبر تذکر کولکا هذا دا مع قیامت تے بعد الرحمنو چی بادے کڑے ورحمن وصدق المرسلون اور اختیاویلیو پیغمبرانو پسو فبعث بعد الموت سرا ان کانت نبوی الا مگر صیحتا واحدتا دزور یو آواز بی فاذا هم پس ناگهان ای بدئی جمیعن طول لدینا دمون پخواک محضرون دا حاضر کڑشونا پالیوما پسنن ندی لا تظلمو ظلم بغن کڑشی نفسن پیو انسان بندشی اندسسیز ولا تجزونا بدل بنشی در کول تاسو تا الا مگر ما دعاسو کنتم چوی تاسو تا عملون عملون کون کی ان اصحاب الجنت اليوم ما بشکدا جنتیان ندی فی شغل پمدو کی بی فاکیون خوند غستون کی بی چس چل بی شغل فاکیون علماء کرام ذکر کئی چس ددقی دی قیامت دی ورد دی سختی نبی اللہ تعالی محفوظ ساتی خواہ کتابون ذکر کئی کنا وی چه کم مومنان دی کنا او کم فقرا دی وی دی بد دی مالدارانو نا 1500 کال مخ کی جنت تزی نو بد دی چه جنت تلر چی کنا نو پا جنت کی بے خیم ازی کڑی چی بیا بور پسی دا مالداران دی تکا 1500 کال لگ ٹیم ندے گوارے او جی او جی او جی هم دی چری واضا جن بیان دی فی ظلال فسورو کی بیعال الارائی کی پا تختون باندے متکئون تکیا بلگون کی لهم دی دپارا فیا پدی جنت کی فاکیتن میوی بی ولهم دی دپارا ما سبی یدعون چی دی بی غوڑی دا اللہ تعالیٰ نا قولا سلام سلام بی قولا وینا من رب الرحیم دا جانب دا رب خون کناب وامتاذو جدا شیطاسو الیوم ننردی ایوہ المجرمون اے مجرمانو دا چانا دا دی مومنانو نبیل شیخا علم آہد الیکم آیا من وعدنا وقرتا سراب یا بنی آدم اے اولاد آدم علیہ السلام اللہ تعبد شیطان دا چتا سو بندگی بنا کوي د شیطان انہو بسکدا شیطان لکم ساسو دا پاراب عدون دشمن دے مبین خکاراب وانی عبدونی دا چی بندگی با کوي تاسو دما هذا دا سو التوحید و عبادتی دا اللہ تعالی عبادت و وحدانیت تا اللہ تعالی صراط لا ردا مستقیم برابر دا دین محکم دیکھا وَلَقَدْ فَتَاكِكْ سَرَاب اَضَلَّا گمراشیو منکم رتاسونا جبلند کثیرا دیر اقوام افلم تکونو تاقیرون اینوی تاسو عقل لرن کی هذه جہنم اللتی دا جہنم اغدے کنتم چویتا ستوعدون چوادہ بے کولشوتا سرپ دنیا کی نو داخل شیوتا اسلوها داخل شیتا سدیتا اليومن الندی بما پسبب دا آغی سرا کنتم چویتا سو تکفرون کفر کون کی اليومن الندی نختمو مہر بأولگو منگاب علا افواہهم پخلود دی انسانانو وتکلمنا خبر بکی منسر ایدیهم لا سند دی وتشهدو گوائی بکی ارجلهم خپید دی بما پاغا سبان دی کانو چیو دی یکسیبون کون کی پا دنیا کی چی کم عملو نبی پا دنیا کی کول کنا نا دا انسان دا خپل اندامو نبا پا دا بندی گوائی کی چی اللہ پا مای دا غلطی کرے دا اللہ پا مای دا جرم کرے دے اللہ پا مای دا گناہ کرے دے خواہ نا دے بیا انکارم نشی کولے خواہ کم دے جی
خجی ولو نشاء کچرتا اختل منگا لطمسنا خامقارن دیکڑی بے منگا لا ینہم سترگی دی پس طبق الصراطا پس اڑاندی کی دل بدی لاری دا حق تا فانا یبصرون پس کم طرف تبلیدون کیو دی ذکر دا حق اغدلیدو طاقت پتی اللہ تعالی اچت کرو خوا ولو نشاء کچرتا اختل منگا لمسخناهم خامقا مسخ کڑی بو منگا علا مکانتهم اغا منازل دی فمستطاعو طاقت پن لردی مضین دا واپسی مضین دتلو ولا یرجعونو نبدی واپس کیدون کیونو ومن آسوک نعمرہو چی عمر ورکو منگ دیتاب ننکسہو نو کمزور کدر پی الخلقی پو بدن ددکیقا ذکر اگا دا بدن اگا قوت تی اللہ تعالی منگا واقلو نما دا تووی چیسے دے پا مکہ رکوگانو کی تفصیل دا مسائل سلاسہ ذکر کی دو نا پدی رکو کی اجمالا دا اغیت وضاحت کی گا ومن او آسوک نعمرہو چی عمر ورکو منگدتا ننکزہو نو کمزور کدلرا پی الخلقی پا بدن او پا جسد کی افلا یاقلون یدی عقل نلری چی اللہ تعالی قادر دے پا بعث بعد الموت پاندی چی دخ کا اللہ انسان تے قوت ورکو او بیائی دا قوتو واغستو نو دکا اللہ تعالی قادر دے چی دا اندکا دا دی انسان پا دی بدن کی دا باس بعد الموت دا دوبارہ جوندی کی رو پٹیم کی اللہ دا تنوی جونور کی وما علمناه الشعر وما علمناه ندی خود لمنگ دی پیغمبر تا شعر شعر گوئی وما ينبعی له ندی مناسب دی پیغمبر دا پارا ان ہوا ندی دا اللہ مگر ذکر نصیت تے وقرآن مبین و قرآن ظاہر کتاب دے لینذرا دا چی اویرو لشی من آغا چال را حیان چی سوی جوندیوی پا حیات ایمان سرا ویحق القول ثابت شی خبرت جہنم علی الکافرین پا کافرانو باندی اولم یرو ویانو گوری دی انا خلقنا دا چی پیدا کری دی منگا لهم دا دی انسانانو دا پارا مما بعض اغا خادمان عملت ایدینا عملت چی عمل کئی ایدینا پوران دی دا منگا انعامن چار پیان پا ہم پس دی چی دی لحا دی دا پارا مالکون مالکان دی چار پیان اللہ تعالیوی دی رزق انتظام والا منگ ورکو دا ابو انتظام والا منگ کو گیاگانی والا منگ را زرغنو خو صرف تی انسان تا مولغن تی وقتی اختیار ورکڑے دے اللہ تعالیوی دی دی تا سوچ نکی وَظَلَّ اللَّهَ تابع کړی زمونږ دا چار پیان لهم د دې دپاره فمنها پس بعد د دې نه رکوبهم سورلی د دې دي ومنها بعد د دې نه یاکلون خوراک د دې دي غوښې خوري ولهم د دې دپاره فیها په دې کې منافع او فایدې دي ومشارب او څښاک ته څه کوي اگا پیتی نسکی خواہ اپلا یشکرون ایدی شکر نو باسی دا نعمتونو دا اللہ تعالی واتخذون سلدی دی من دون اللہ ما سوا دا اللہ تعالی ناب آلیتا نور معبودان لعلهم ینصرون دا دی دا پارا چی دا دی مدد اکلیشی مطلب سدے دی وی چی دقا بوتان بزمونگا دا اللہ پا بارگاہ کی سپارش کی لا یستطیعون طاقت نلدی دی نصرهم دا مدد دا دی وهم دی چی وهم لهم دا دی دا پارا جند اللہ کر دی محضرون حاضر کڑے شوی دے پا گمان کی پلا یحضن کا خپد نکی تعالی را قولهم وینا دے انا بے شک من چیون علم پوئی گما پا آسبان دیوسرونا چی پٹئیے دے وما یعلنون واچی خکارا کون کی دی اولم یر الانسان وینگور انسان انا خلقناہو دا چی پیدا کردے منگ دل من نطفتن دا نطفینا پیدا ہوا پستاگہانا دے دے خصیم مبین اگا جگڑی کون کی پا نفی دا بعث بعد الموت کی اللہ وی انسان لگزان تا گورا تا پیدا دا سنے ستا اصل دا سنے دے او تلے گئے پا بعث بعد الموت کی خبری کے وضرب لنا بیانی زمانگ دا پارا مثلا مثالنا ونسی خلقه ہیر کردے دا خپل بدن لرا قال نوائدے من یحل اذاما سوک پجندی کی دا اڑو کی وہی علمی مرکل چیشی دا بوسی دا قلوتو اے نبی علیہ السلام یحیح اللذی جوندی بکی دی لرا غذات انشاہا چی پیدا کردے دا ابتدا انشاہا اول مرتن چی پیدا کردے دا پاول دلواندی وہو دا اللہ تعالیٰ چی دے بکل خلق پاریو پیدائش پندی علیم خبردار دے اللذی آغذا جالا چی گردبلے دے لکم استاسو دا پاراب من الشجر الاحضری دی شنی وننا نارن اور لراب پیدان تم پس ناگہانی تاسو من ہو دی لرا توقیدون بلون کی نو دا اور تی کم دے کنا دا دی یو ون دا چی دا دی خران دی کی کلا یو بل تورنیز دی کی کنا بس چی دا کلا یو بل سر رگڑاوے نو دا دینا اور لگی خواہ نو دا یو ون دا گوری
دا یو ونه ده چې بس ته هغې دا خران دی کله یو بل سره رګړاوې نو اور ترې نه لګي د الله تعالی قدرت دی نو او جی کم دی جی اولیس الذی این دی آزاد خلق السماواتی تی پیدا کری دی اسمانونا والارض آزمکی بقادر قدرت لرن کے علا ان پدی خبر باندی اخلقات چی پیدا کی مثلم فمثل دی بلا حق خبر دا وهو الخلاقو دا اللہ تعالی پیدا کون کے دی العلیم خبردار دینو انما بیشک شان دا اللہ انما بیشک خبر دا امرو شان دا اللہ تعالی پا باس بعد الموت کی اذا ارادار کل چیرادو کی شیئن دا موجود گئی دی یو چیز نو بیا ان یقولا دا چو ویلو دا تکن موجود شا نو فیکون پس شی موجود شنو پس سبحان اللہ پس پاک تے اللہ تعالی بیدہی چی پا قدرت اللہ تعالی کی ملکوت کل شین عجائبات تاری او چیز دی و الیہی او داغی اللہ تعالی طرف تا ترجعون تا سٹول بواپس کولے شئی نو اثبات تا قیامت نو علماء کرام ذکر کئی پس سبحان اللذی بیدہی پاک تے اغذات چی پا قدرت تاغی کی دزبکی دا اسمانون عجائبات تی نو سر پاک تے دا شرکنا و دا ولدنا نو دا شرک و دا ولد دا پاک تے نو اثبات تا توحید پا کیو شو ٹھیک شو جی او اس صورت آغاز پا یاسین سرشو چی یا سید العرب والعجم یا سید الثقلین انک لمن المرسلین تسی دا پیغمبرانو نئے نو اثبات تا رسالت نو اثبات تا توحید و اثبات تا رسالت خلاصہ دا صورت شلا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ سورت الصافات مکی صورت تے دی صورت تا صورت الصافات ویلے کی گی دا صورت الصافات دا ویلے کی دو وجہ جے کم نلحق پاک بالکل خکارا دا چی پا دی کی کلمہ دا صافات ذکر کرے شوی دا دا صورت نازل شوی دے رستو دا سورہ انعامنا امک کی دا صورت لقماننا دا ترتیب جمعی پہ اعتبار سر 37 نمبر صورت تے او دا نزول پہ اعتبار سر شپک 50 نمبر صورت تے خجی ربط تا صورت تا مخ کی صورت سردادی چی دا مخ کی صورت پا اختتام کسو شو مضمون دا توحید ذکر شو نو دا دی صورت سکی گی دا دی صورت پا دی صورت کے ہم مضمون دا توحید دا رسالت او ذکر دمعات کی خواہ ٹھیک شو جی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ شروع کم پنم دا اللہ تعالی اغا اللہ چی صفت دا پرشتوی کردے پا عظمت سرا الرحمانی چی عام مہربانی کون کرے چی گردولے دے آسمان خستہ پستورو بندی خواہ الرحیم اوقاس مہربانی کون کرے چی سی حفاظت تا دی آسمانی کردے درسیدو دا شیطانانونا خجی والصافات صفن قسم میری پاغا فرشتو بندے چی عبادت اللہ تعالیٰ کا ان کی صف در صف فالزاجرات قسم میری پاغا فرشتو بندے چی چلون کی وریذو لردی زجرن پشڑلو سراب پتالیات پس قسم میری پاغا فرشتو بندے چی لستون کی دی الذکر وحی لرا ان الہکم چی بے شک معبود ساسو لواحد سوکتے یکی یو دے رب السماواتی اذ هو رب السماواتی ذکر چی دے رب دا اسمانونو دے والارد دزمکی دے وما بینوما چی پما بین دی دوارو کی دی ورب المشارق او رب دا مشارق و دا مغاربو دا جنوب و دا شمال لقا نزل تکی کلمہ دا مشارق جمع ذکر شوی دا حالانکہ مشرق خویو دے کنا نزل تکی مشارق وی دا جمع تذکرہ ذکر شوی دا وی چی دا انور روزانہ دا مختلف مقام نراخی دی خواہ چنن کم زین را اخطو سبان بدا اغین مختلف مقام بل رز بدا اغین مختلف مقام بل رز با دا اغین مختلف مقام نو پا اوڑی او پا جمع کی دنور دراخطو دا چی کم زایون دینو دا مختلف دی خواہ ٹھیک شو جی خجی انا ذینا السماء دنیا بے شکم خیستہ کردے آسمانی دنیا لراب بزینت الکواکب پزینت تستور سراب وحفظنا وگرد ولد من محفوظ من کل شیطان مارد دہر شیطان سرکشنا لا يسمعونا نشیوری دے دے الى الملع الاعلا اغا خبر دا ملع الاعلا ويقذفونا وقس کئی من کل جانب دہر سمتنا دحورا شڑلشی ولهم دید پارا عذاب واسب عذاب سدے
د همیشه لازمیدو دی الا مگر مناسو خطف الخطبتا چې پټې کړه خبرې لراب نو فاتبعو تابع شي د پسې شهاب ثاقب یو شغله سوځونکي نو فاستفتهم تپوسو که د دیناب اهم آیا دا اهل مکه اشد خلقا زیات سختی په پیدایش کې امن خلقنا چې پیدا کړی دی مونږه انا خلقناهم انا بشک مونږ چې خلقناهم پیدا کړی دی لاره من طین لازم د خټي سلیخنا کنا بل عجبتا بلکې تعجب کوي دی ويسخرون او سکی توکی کئی دی وَإِذَا ذُكِّرُوا ورکل چی نصیت کولی چی دیتا لا یذکرونا ندی نصیت قبل ان کی وَإِذَا رَوْا ورکل چی اوہی دی آیتا یا معجزاب یستسخرونا نو توکی کئی دی معجزات پوری مطلب تینا معجزہ دا شق کمر دا نور معجزی چی کل یو معجزہ بے اولی دا کنا نو خنداگانی بے جوڑی کری او خلق تبیوی چی ما هذا الا سحر دا خوی جادو دے خجی وقالوا ایدی ان هذا نزا الا مگر سحر مبین جادو خکار دے ایدا متنار کل چمڑ شمونگا وکننا شمونگا ترابا خور و عظاما اڑو کی اینا لمبعوثون یا منگ با دوبارہ جوندی کیگو او آباؤنا الاولون آیا جوندی کیگی با منگا او زمونگا مخکینی مشران قل وتو اے نبی علیہ السلام نعم او وانتم اوتاسو داخرونی بسو ذلیل بیخا فإنما پس بیشک خبر دادا ہی ذجرت واحدت دا بسی یو دا زور آواز بینو فإذا هم پس ناگہانی بدی ینظرون کتن کی خپلو بد عملو لراب دا اغی سزا اللہ تعالی اسرافیل علیہ السلام چی یوش پیلی اوگئی کنا نو دا طول بد میدان محشر کے ولاری او دا خپلو بد عملو سر بمخامخ کی خوا خجی وقالوا ای بدی یا ویلنا افسوس سمون لراب هذا یوم الدین دا غورد دا جزا دا هذا دا یوم الفصل غورد دا پیسلی دا الذی اغا کنتم چوی تاسو بی پدق کی ورد سر تکذبون چی تکذیب بمو کو نبمو منلا او دروغ بدر تخکاری دلقا احشر الذین جمکو لبشا خلق دولمو چی ظالمان دی و ازواجهم او ددی ددی اغا انواع ددی امثال چه پا شرک کی ددی پشانتیو خوا وما کانو او اغا چودی یابدون بندگی کون کی من دور اللہ ما سوا دا اللہ تعالیٰ نا پہدوهم رہنمائیو کی دیتا الى صراط الجحیم غلار دا جہنم تا وقفوهم ادروی دی لراب عند الصراط دی پولی صراط سخا انہم بے شک دی چنی مسئولونا تپوس کول بشید دینا پباردو اقوالو او دا افعالو دی کی ما لکم سشیوی دستاسو دا پارا لا تناصرون چی تاسو مدد نکوی دیو بل دکا چبی دغا معبودان باور سرا امبر جہنم تور غردی کنا نو اللہ تعالیٰ بتینا تپوس کی چی تاسو ولی وی دیو پکار خداوا چی تاسو دا دنیا کی دیو بل نکم توقعات ساتل اگا توقعات کو پورا کئی کنا خجی بل هم اليوم بل هم بلکی دی اليوم نندی مستسلمون تابداری کون کی واقبل روان دی وچی بعضهم بعض ردینا علا بعض فبعضنو ربان دی تساءلونا چی ملامت تکی ویو بل لراب قالون ویبد انکم بیشکا کنتم ویتاسو تاتون را چرا تلبمو کون منتعن الیمین پقسمون سراب قالون ویبد معبودین بل لم تکونو بلکنو ویتاسو مومن ایمان نورن کی وما کالنانو زمونگ دا پارالیکم پتاسو بان من سلطان سغلباب بل کنتم بلکی تاسو قوم طاعین قوم سرکشان فحق علینا پسابت شوید پمونگوان دی قول ربنا وعدد رب زمونگا انا بیشک مونتیو لذائقون سکون کی اغا ہمیشہ عذاب لریوخا فاغویناکم پس گمراکم ممتاسو لئنا کننا بیشک مونگا غابین دو گمراہ کی دن کنا نو فإنہم پس بیشک دی یوم ایدن پدا ورد پی العذابی پاداب دا اللہ تعالیٰ کے مشترکون سبی رایو زی کی دن کی بینو انا کذالک بیشکم دکرنگی نفعلو کار بکومنگا بالمجرمین دا مجرمان سرا انہم بیشکاب کانو دی اذا قیلار کلچ اوبویل شلوم دی تلا الہ نشتر معبود برحق الا اللہ مگر دغ اللہ تعالی دی یستکبرون تکبر بے کو سبیوی ما وجدنا علیہ آباؤنا الاولون ویدہ زمانگا دا مخکنو مشرانو طریقنا دخا وَيَقُولُونَ وِبَدِي اَإِنَّ آیا منگا لَتَارِكُ پر خودن کیو آلِحَتِنَا عبادت معبودان زمانگا لشاعرن دا پار دے و شاعر مجنون چس دے
لیونی دی بل جاء کلمه د قل ور سره مقدر رو باسی قل دا الله پیغمبر دیتا اوایا بل جاء بلک راتل کړی دی پیغمبر بالحق په حق خبر سره توحید او رسالت ته وصدق المرسلون او اختیا ویلی دی پیغمبران او تصدیق کوي د مخکینو پیغمبرانو انکم بشک تاسو لذائق العذاب الالم خامخا سکون کی د عذاب دردناک کی وما تجزون بدلن شي در کول تاسو ته الا مگر ما سکم تم چوی تاسو تعملون عملون کون کی الا مگر عباد الله بندگان د الله تعالی المخلصین چکم سو بندگانو المخلصین فی عقیدة التوحید چه خپل ځانې د عقیدې د توحید سره کلک ساتلی وخا اولئک دخ خلق لهم د دې د پاره رزق معلوم اگر رزق خستاو مقرر کړی شوی دی فواکه میوی وهم دی چې مکرمون ایبدو عزت ورکړ شونا فی جنات النعیم فباغون دامه شوسیدو کی علی سورن فتختون باندې متقابلین روبرو بیو بلتا و یطافو گردول بشعلی پدی باندې بکاسن جامونا من معین دسو د خالص شرابو بیضاء تکس من لذت تخون ورکون کی بیل شاربین سکن کتاب لا فیها نبوی پدی شرابو کی غولن بے ولا هم نبوی دی عنها دینا ینزفون سردر دی راتن کی پدی بندی وعندهم پریز دی قاصرات الطرف بندون کی دنظرون بسی عین غٹ استرگو والا حریبی چا اللہ تعالی بے اللہ تعالیٰ بے دک کی جنتیانو تبرکی خواہ کعنہم گویا کی دی بیدن صدا اگیدا مکنون پسکی پسی پی کی دننا فاقبلا پس راولان دی وشی بعضهم بعض ردینا علا بعضن فبعض نور باندی یتساءلون چسی وکی تپوسون بکی قال نووی قائلون یووین که منهم ددینا انی بیشکا کانو لی دما دپارا قرینون یوم الگر چسو ینکر البعثا چی دا بعث بعد الموت نبی انکار کونو یقولو وی بدو اینکا آیت لمن المصدقین دا تصدیق کون کنا ایدا متنار کل چمڑ شمونگا وکننا شمونگا ترابا خوری وعظاما نو اڈو کی اینا لمدینون ایمون بدوبار جوندی کیگو قال نو فرمائل حل او انتم مطلعون ایتا سسو لیدون کی دلرا نفعت طلعا پس روچت پشیدے پر آو پس اوبوین دلرا پی سوائل جحیم پاقت درمیان دشکی د جهنم کی علماء ذکر کی وی اقدای نه بدا جنتی لکه دستوری روچت شیخه چې لکه دستوری روچت شي کنه نو د جهنم پمنځ کې بد خپل ملګری صحیح کی نو د سره بس کی د سره مذاکره کوي قالن او وی ورته تعالی قسم په الله تعالی ان کتا چې نږدې ولا لا تور دین چې تا هلاک کړي مال رب ولولا نعمت ربک چرتنه نعمت درب زما لکنت قامقاشبهم زمن المحذرین د حاضر کړي شو نه تا سره په جهنم کې کستا دا خبره به منلې کنا نن بتا سره دقت ایکم افما نحنو آیان یمونگا بمیتین دمریدن کناب الا مگر موتتن الاولا مخی اغمرک زمونگا دنیاوی وما نحنو نیمونگا بمعذبین دا عذاب ورکڑشوناب ان هذا ندداب لو الفوض العظیم مگر لویا کامیابی دا لمثل هذا دا پاردی کامیابی فلیعمل العاملون پکار دا چی عمل دیو کی عمل کون کی اذالک خیر آیادا غرد نزلن پمل مسیا کی ام شجرت الزقوم یا وند زقوم انا جعلناها بیشک گردول منگ دیل را فتنة اغسو سبب دا عذاب للظالمین دا پار دا ظالمانو انها بیشک دا شجرت یا وند دا تخرج چرو دیبا فی اصل الجحیم پا اغا ویق دا جہنم کی طلعها چی میوید دی کانہو گویا کہ دی رؤوس شیاطین اغا سرون دو شیطانانو دی مطلب سرون لکد مارانو پشانتی خوا فإنهم پس بیشک دی لآکلونا قراک پکی من حاد دینا فمالئونا ڈکون کی من حلبتونا دینا گیڑ اخپلی ثم بین لهم بیشک دی دا پرالیم پدی بندی لشو بنسکاک پی من حمیم دگر موبونا ثم بین مرجعهم بیشک واپسی دی لیل الجحیم خامخا جہنم تدا انهم بیشک دی چی دی الفو منتدی آباهم پلاران اقبل رضالین گمرا کی دن کی نو پهم پس دی چی دی علا آثارهم پا قدمون دی بندی احرعون تیزی کون کی دی اوتلون کی دی
ولقد پتاکیک سرا ضل گمراه شو قبلهم مخکر دینا اکثر الاولین مخکین دیر اقوام ولقد پتاکیک سرا ارسلنا را لے گل منگا فیم پدے کی منذرین یرون کی نفنظر گورا کیف کان سرنگی شو عاقبت المنذرین اغا انجام دیارول شو الا مگر عباد اللہ بندگان دا اللہ تعالی المخلصین چی خالص کر شویو دا چا دا پارا دا اللہ تعالی دا وحدانیت تا پارا صدق اللہ العظیم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين الله زمن د ټولو دا ناسته قبول کا الله مونږ ټولو ته د قرآن پاک صحیح پوهه را نصیب کا الله د قرآن مجید په ترجمه په تفسیر په الفاظو په معانیو کې الله زمانه څه قسم لکمې راغلی الله مونږ ټولو ته د هغې معافي وکړه الله مونږ د خپل کم علمۍ د خپل ضعف اقرار کوو الله تعالی زمونږ نه به غلطیانې شوي الله مونږ ته د هغې معافي وکړه الله مونږ ته د خپل کتاب صحیح پوهه را نصیب کا الله مونږ ته د خپل علم نه علم راکا الله مونږ ته خپل معرفت او خپل محبت را نصیب کا الله زمونږ د ټولو په زړونو کې خپله مینه پیدا کا الله د دنیا د مال او اسباب د مینې نه زمونږ د ټولو زړونه خالي کا الله زمونږ پړونو کې د خپل ذات نه تمه پیدا کا د مخلوق او د اسباب او د تمې نه الله زمونږ د ټولو حفاظت وکا الله زمونږ پړونو کې خپله یره پیدا کا د مخلوق او د اسباب د یری نه زمونږ د ټولو زړونه صفا کا الله زمونږ په زړونو کې الله خپل خشیت معرفت او محبت پیدا کا الله مونږ د تاڼو تحصیلونو اسپتالونو اکسیډنټونو نه وساته الله مونږ ټولو ته هدایت وکا الله د حضور ټولو امتیانو ته هدایت وکا الله مونږ د فقر د غربت ته تنګدستۍ د نیستۍ او د ناچارۍ نه وساته الله مونږ د ایرس او د تمې د لالچ نه وساته الله زمونږ د ټولو زندگی الله تعالی د دین د اصول مطابق جوړه کا الله مونږ ټولو کې دینداری پیدا کا الله زمونږ په زنانو په نارینو کې حیا پیدا کا الله مونږ کې د حلال طلب پیدا کا الله مونږ د حرامو نه د رزق ته تنګۍ نه وساته الله زمونږ مریضانو له شفا ورکا الله زمونږ بے اولاد له اولاد ورکا الله زمونږ د پریشان حالو پریشانی ختمه کا الله زمونږ د بے رشتو له رشتې ورکا الله زمونږ بے اولاد له اولادونه ورکا الله د قرضدارو ټول قرضې د غیبونه ادا کا الله د ضرورتمند ټول ضرورتونه د خپل غیب خزانو نه پوره کا الله تعالی د امت مسلمه ټول مړو ته بخنه وکا الله د ټول مسافر حفاظت وکا الله مونږ ټول ته د حرمین شریفین مقبول حاضری بیا بیا نصیب کا الله دی مجلس کې د اناس ملګری یا بهر اوریدون کې چې څومره دي الله ټول ته خیر او برکت ورکا الله ټول خوشاله کا الله د دنیا او د آخرت عزتونه کامیابی ورته نصیب کا الہ العالمین د دې په رزق کې په کاروبار کې په عمر کې په صلاحیتونو کې ولا الله برکتونه واچو الله د دې په نسلونو کې علما پیدا کا الله د دې په خاندانونو کې د دین چینی روانه کا الله ما ته چې چا د دعا ویلې دي یا زما د ملګرو ته ویلې دي الله د ټولو جایز دعاګانې قبول کا الله د ټولو جایز تمناګانې پوره کا الله د ټولو جایز ضرورتونه د خپل در نه برابر کا الله مونږ ټول سره د احسان او د کرم معاملو کا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم آمين آمين برحمتك يا ارحم الراحمين